د نن ټکي اسیا ګرانو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې وروستیو ورځو کې طالبانو او امریکایانو د قطر په پلازمینه دوحه کې د شپږو ورځو لپاره پرله پسې مذاکرات وکړل او ډیره تمه وه چې دوی د افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه ګډه اعلامیه نشر کړي، خو داسې ونه شوه او هره ورځ مذاکرات بله ورځې ته وځنډېدل. بالاخره شپږ ورځې وروسته طالبانو او خلیلزاد په مذاکراتو کې د پرمختګ خبر ورکړ او ټینګار یې وکړ چې دوی به د نور مشاورت لپاره خپلو مشرانو ته مراجعه کوي او همداسې د راتلونکو ناستو خبر ورکړ. نه هم طالبانو او نه هم امریکایانو تر اوسه د مذاکراتو د جریان او نور تفصیل په اړه په رسنیو کې رسما څه ویلي دي. نن ټکی اسیا په همدې خاطر د طالبانو د سیاسي دفتر د مذاکراتي ټیم د مشر الحاج شیر محمد عباس ستانکزي سره مرکه کوي او هغه پوښتنې چې د هیوادوالو په ذهن کې شاید وګرځي د نوموړي سره مطرح کوي. محترم ستانکزی صاحب، آیا کولی شئ چې پر هغه پرمختګ رڼا واچوئ چې تاسو او امریکایانو د مذاکراتو وروسته ورته اشاره وکړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. موږ په دې ناسته کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر مذاکراتي ټیم چې مشتمل په 8 کسانو دی او په دې کې زمونږ ډیر ورزیده او تکړه تجربه کار مجاهدین ملګري شامل دي. دوی د امریکایي وفد یا هیئت سره چې د خلیلزاد په مشرۍ باندې دلته دوحې ته راغلي وو یو سلسله مذاکرات درلودله او دغه مذاکرات چې دا ځل په دوحې کې وسوله د هغو مذاکراتو لړۍ ده چې خو هم موږ د خلیلزاد سره 2 ځلې دلته په دوحې کې مجلس درلوده او یو ځل په ابوظبي کې مجلس درلوده. نو په هغه سلسله باندې دا مجلس دلته دوام درلوده. په دې مجلس کې موږ په پخواني مجلسو کې دا خلاصه کړې وه چې په آینده مجلس کې چې دا څو ورځې مخکې پای ته ورسېده او اجنډا هم را خلاصه کړې وه چې په 2 ټکو باندې به موږ خبرې کوو چې په هغه کې یو له افغانستانه د خارجي قواو ټول خارجي قواو وتل او بل پکې دا چې په آینده کې افغانستان خاوره بیا د هغه اشخاص د داسې اشخاصو لخوا استعمال نشي چې هغه د خلاف د امریکا یا د امریکا د متحدینو وي یا زموږ د همسایګانو خلاف استعمال شي. په دې 2 دغه باندې البته ابتدا کې خو په مجالسو کې ډېرې خبرې نور هم یادې شوې په پخوانیو مجالسو کې چې په هغه کې نور موضوعات هم وو چې البته هغه اکثر هغه موضوعات زموږ بین الافغاني موضوعات چې هغه په خود د افغانستان او د افغانستان په خلکو پورې اړه لري، خو موږ دوی سره هغه ونه منله او موږ دوی ته ویل چې هغه شیان باید موږ تاسو سره خبرې وکړو چې هغه په تاسو پورې مربوط دي، یعنې په امریکانو پورې مربوط دي او په امریکانو پورې انخلا په امریکانو پورې مربوط دي د ټولو قواو او بله د تور لیست موضوع ده چې هغه هم په امریکانو پورې مربوطیږي او بله د دفتر رسمیات دي چې سیاسي دفتر رسمي بڼه غوره کړي د ملکونو خوا او د ملل متحد خوا په رسمیت پیژندل شي د دې رسمیت او همدارنګه د بندیانو خلاصول د محبوسینو خلاصول او دغو تبادله دا څو شیان په امریکانو پورې اړه درلودله. نو موږ له امریکانو سره په دې باندې دا دومره وخت مجلسونه درلوده بالاخره دوی دې ته قانع شول چې هغه شیان چې مربوط په امریکانو پورې دا به د امریکانو د وخت سره مستقیما خبرې باندې کیږي او کوم شیان چې په افغانانو پورې اړه لري په خود داخل د افغانانو پورې اړه هغه بیا د افغانستان د خلکو سره او د افغانستان د مختلفو قومونو پرګنو سره په خپل وخت او خپل زمان کې خبرې باندې کیږي. او دغه 2 موضوع غټه مهمه موضوع و چې امریکانو ته دا مهمه و چې په دې سبب او په دې بانه هم دی افغانستان ته راغلي و چې افغانستان کې د افغانستان له داخل په دوی باندې حمله شوې دي. نو اوس غواړي چې دوی بیرته تک وخت کې ځان په دې مطمئن کړي چې په افغانستان د دوی خلاف کاروایی نه کوي او افغانستان څوک د څوک نه چې دوی په خلاف باندې عمل وکړي. او همدارنګه مونږ بیا دې ته لیواله یو چې خارجي قواې ټول افغانستان باید وځي، که هغه د امریکا عسکر دی که د ناټو عسکر دی او موږ د په زغرده ورته ویلي دي په ډاګ ورته ویلي چې په افغانستان کې یو
خارجي عسكر هم د منلو وړ نه دی او تر څو چې د خارجي عسکر په افغانستان کې وي ولو که یو فرد هم وي جهاد به دوام کوي او نور مسایل باندې خبرې نشي کېدلی. په دې باندې په مجموع کې مونږ فیصله وکړله، دوی هم په دې باندې قانع سو او موږ ته اطمینان او ډاډ راکړ چې موږ ټول خپل عسکر باسو او په دې موږ ته خیرات راکړ چې موږ ډاډ راکړ چې موږ هیڅ نوع دلته دایمي حضور نه غواړو په افغانستان کې او نه اډې غواړو، بلکې ټول خپل عسکر له افغانستانه باسو، خو په شرط د دې چې موږ مطمئن سو چې نور د افغانستان خاوره زموږ په خلاف نه استعمالیږي. البته په دې ارتباط باندې موږ توافق سره وکړو چې په آینده کې نورو مجالسو کې به بیا د دې په خاطر چې د دې په محتوا باندې او د دې په جزئیاتو باندې خبرې وسي، دوه تخنیکي ټیمونه به اوس تعینېږي ان شاء الله، زموږ له خوا نه به هم تعینېږي، د دوی له خوا به هم تعینېږي. دغه تخنیکي ټیمونه، یو تخنیکي ټیم به د انخلا د خواو په باره کې خبرې کوي او بل تخنیکي ټیم به دا چې د افغانستان خاوره د دوی په خلاف باندې بیا استعمال نشي، په دې ارتباط باندې به خبرې کوي. دوی به بیا خپل کوم شی چې دوی جوړ کړي په کوم شي باندې موافقه وکړي، دا دوه تخنیکي ټیمونه دا بیا خپل هغه لاسته راوړنې او فیصلې به بیا عمومي مجلس ته چې ان شاء الله بله میاشت به د فبروري د میاشتې په 15مه بیا په دوحه کې مجلس کېږي له امریکانو سره، دې مجلس ته به یې راوړي او د فیصلې مطابق کله چې دا سره نهایي سي نو بیا به هغه ملکونه بالخصوص ملل متحد او اسلامي کنفرانس او بعض غټ ملکونه چې دواړه ورباندې موافقه وکړي، هغه به د تضمین یا تضمین کنندگانو په شکل باندې یا چې دوی ګارنټورز ورته وایي دا ملکونو په شکل باندې به راځي، په مجلس کې به اشتراک کوي، د دوی تر مخ به دواړه جانبه تعهد کوي چې ټولې قواوې بوځي. البته دوی به د خپلو قواو دپاره یو وخت هم ټاکي چې په دومره وخت کې دوی وځي، ځکه دا قواوې په یوه ورځ کې یا په نیمه ورځ کې یا په یوه هفته کې نشي وتلی، څه وخت به غواړي. البته په کوم څه شکل وځي، په څه ترتیب وځي، هغه باندې به جزئیات په تخنیکي ټیم کې خبرې کېږي. نو انشاءالله موږ اوس دغه ته رسېدلي یو، دا خبرې باندې دا ورې موافقه وکړله، خو وروسته کې بیا د امریکا خوا یو څو مسایل نور هم پکې شامل کړي چې البته هغه د موږ له خوا نه تر اوسه نه دي منل سوي، موږ نه دي سره منلي چې هغه دوی غوښتي چې د انخلاج صورت نیسي، په دې وخت کې باید مکمل وربند وي او په هم زمان د کابل د ادارې سره باید مستقیما کېناستل شي، خو موږ دا رد کړې ده، ځکه موږ د کابل د ادارې سره مستقیما کېناسته هغه چې تر څو ټول قوا عسکري قواوې د امریکا او د ناټو له افغانستانه نه وتلي دا ناممکنه ده، او د کابل حکومت سره کېناسته چون یا دا یو غیر قانوني حکومت دی او دا د فشار او د زور او د امریکانو په لاس باندې راغلی دی او د منتخب حکومت نه دی، د افغانانو نمایندګي نشي کولی، نو دې سره کېناسته بې فایدې دي او نه دوی غواړي چې په افغانستان کې صلح راسي. البته د نورو افغانانو سره چې هغه قومي مشران دي، مذهبي مشران دي یا فرضاً سیاسي ګوندونه دي، هغو سره موږ ناسته پاسته ته حاضر یو، هر وخت ورسره کینو او دا اوس هم دا لړۍ چالانه تقریبا له ډېرو کلونو په دې خوا باندې چې دا ناسته پاسته کېږي. زموږ د جلب و جذب د کمیسیون له خوا نه هم څه فعالیتونه په دې ارتباط سره او سیاسي دفتر هم څه فعالیتونه کړي د مختلفو تنظیمونو مشرانو سره، موږ په مختلفو ځایو کې مختلفو ملکو کې سره ناستو تفاهمونه هم سره کړي. بعد دې نه هم موږ حاضر یو چې د افغانستان د آینده په ارتباط باندې موږ له دوی سره کینو او د دې کې څه پیشرفتونه هم سوي دي. نو انشاءالله موږ امیدوار یو چې آینده مجلسونه به زموږ له امریکایي جانب سره مثبتې پایلې ولري او په مثبت دغه باندې به راسي. دا سوال کېدله چې تاسو به د دې غونډو په پای کې مشترکه اعلامیه نشروي، دغه اعلامیه ولې نشر نه سوله او د اختلاف که چیرې اختلاف موجود وي نو د اصل نقطه څه شوه د اختلاف؟ لکه مخکې چې ما ته وویلې د اختلاف مسله خو دا وه چې ابتدا کې امریکایان دې ته ډېر لیوال و چې په همدې دوه موضوع باندې چې یو انخلا ده او بل د افغانستان خاوره د دوی په خلاف نه استعمال، دا دوه موضوعګانې. وروسته کې د کابل د حکومت د فشار په واسطه باندې د کابل ادارې چې کوم فشار په دوی باندې اچولی و، دوی دې ته مجبوره سوله چې د اوربند او د مخامخ کېناستو د کابل ادارې سره هم موضوع هم مطرح کړي، چې هغه البته د موږ له خوا ونه منل سوله، نو سبب همدا سو دوی ته دوی هم فشار سوله، نو بیا یې دا وویل چې مشترکه اعلامیه به نه نشرو ځکه چې هغه مکمل دغه ته نه یې رسېدلي، موافقې ته نه یې رسېدلی، نو بیا مشترکه اعلامیه نشر نه سوله. خو هغه دوه مسلې چې وې په هغو باندې توافق سوی دی چې یو د انخلا ده او بل د افغانستان خاوره د دوی په خلاف نه استعمالول، په هغو باندې سوی دی. تنها اختلاف په د اوربند او د کابل ادارې سره ناسته ده. دوی ته چې تاسو کوم پلان ورکړی دی یا کوم تضمین مو ورکړی دی چې افغانستان به بیا مثلا د امریکا یا د امریکایي ګټو پر خلاف نه کاریږي، دغه دوی ته څومره د قناعت وړ وه، یعنې څومره تاسو کولی شئ چې دا پلان عملي کړي یا دغه طرح عملي کړي؟ اوس خو امریکایان په دې باندې پوه شوي دي چې
د افغانستان کې د افغانستان اسلامي امارت مکمل په اکثر مناطق کې تسلط لري او متباخي مناطق هم چې د کابل د ادارې په تسلط کې دي هغه هم کوم خلک او افراد چې هلته دي هغه هم له اسلامي امارت سره خواخوږی لري او له دوی سره په یو نوع د انواعو باندې تړون دغه لري. نو دوی پیږي چې په افغانستان کې اکثریت اسلامي امارت دی، نو ځکه دوی اوس موږ ته رجوع کوي او موږ نه د تضمین غواړي، موږ ته وایي چې باید د خاورې استعمال نه شي. دوی په دې قانع دي چې د افغانستان آینده به هم ان شاء الله الرحمن د اسلامي امارت له خوا نه باندې اداره کیږي، د اسلامي امارت باندې په واک او قدرت باندې رسیږي. نو ځکه دوی له موږ نه تضمین غواړي او موږ کولی شو چې هغه مجلس چې وروسته جوړیږي چې په هغه کې د دنیا غټ ملکونه، د منطقې ملکونه، زمونږ همسایه ملکونه او همدارنګه ملګري ملتونه او اسلامي کنفرانس پکې اشتراک ولري نمایندګان، نو دغو تر مخ چې کوم ضمانت دوی د خپلو عسکرو د ویستلو په ارتباط باندې ورکوي چې دوی به خپل ټول عسکر وسي، یو عسکر به په افغانستان کې نه پاتې کېږي. همداسې په همدا عین مجلس کې به دغه عین الفاظ موږ هم وایو، دغه نو د موږ منځ کې یو تضمین یا یو اعتماد یا به وي او دغه ملکونه به باندې ناظران وي. نو انشاءالله موږ د دې امید لرو چې په آینده کې موږ کولی شو انشاءالله اسلامي امارت کافي قدرت قوت لري او تسلط لري او داسې عناصر خو به بالکل لکه داعش او دا به نه پرېږدي چې د افغانستان خاوره د همسایګانو او د نورو په مقابل کې استعمال کړي. که تاسو او امریکایان بالاخره یوه پریکړه وکړي، د دې به څه تضمین وي چې دوی به د خپلې وعدې څخه نه پر شا کېږي؟ ډېر داسې مثالونه شته چې امریکایانو خپل تعهدات مات کړي او پر شا شوي دي. نو موږ اوس دا فکر کوو چې موږ خو الحمدلله مسلمانانو او اسلام کې تعهد و معاهده او مسایل هغه دي چې موږ باید هغه ته د نگاه د شریعت پابند پاتې او انشاءالله موږ ورته پاتې هم سو. کوم وعدې چې موږ د میز په سر باندې ورکوو دا به د ټول امارت وعده وي او دا به انشاءالله سر ته هم رسو. امارت په سابق پخوا هم او په آینده کې به هم انشاءالله دا په ثبوت ورسوي چې امارت اسلامي چې کومه وعده ورکوي، کوم تضمین کوي، په هغه باندې وفادار پاتې کېږي. خو که مقابل جانب کله د خپلې وعدې ماتوي، بیا خو به موږ ته هم لار وي چې موږ کوم شی چې موږ دوی سره کړي بیا موږ هم هغه وعده سر ته ونه رسوو. خو انشاءالله داسې به نه کېږي ځکه چې د دنیا اکثره ملکونه، غټ ملکونه او ملګري ملتونه دا باندې شاهدان من حیث تضمین کنندگان دا به وي. او بله خبر دا ده چې امریکایانو اوس په افغانستان کې ډېره تجربه وکړه، بیا افغانستان دوی نه غواړي چې بیا افغانستان ته راسي یا بیا په افغانستان باندې حمله وکړي. نو دوی دا اوس هم غواړي چې له افغانستان پښې سپکې کړي او نور بیا د افغانستان خواته راو هم نه ګوري. نو موږ انشاءالله په دې باندې ډېر ډاډه یو چې که یو واره دوی دغه تضمین منځته راغی د دواړو خواو له جانب نه، انشاءالله دواړو خواو به یې مراعات کړي. د ټولو ځواکونو د ایستلو څخه د دوی مراد څه و؟ آیا یوازې به عملیاتي ځواکونه باسي او که به مشاورین و روزونکي یا استخباراتي ځواکونه یا سپیشل فورس یا بهرني قراردادي ځواکونه او حتی د سفارت ساتونکي به هم باسي؟ دا ښه سوال دی چې تا وکړه. دې کې ډېر بحث وسو، دا شپږ ورځې بحث چې و دا مکملا هر اړخیزه بحث و، په هر شي کې بحث و. یعنې موږ په تقریبا په یوه جمله او په یوه کلمه باندې بسته له ساره تر غرمې، له غرمې نه بیا تر بېګا پورې په دې باندې بحثونه کړي، هر اړخ هم سنجولی دی. دوی ابتدا کې دغه خواهش درلود چې زموږ به هغه عسکر له افغانستانه وباسو چې دوی په نامه د کمبیټ فورسز یادوي. کمبیټ فورسز هغه عسکرو ته وایي چې هغه په جنګ کې شامل وي، عملا په جنګ کې شامل وي. هغه قواوې چې په جنګ کې شامل دي هغه یې نه وو ترې کړی. خو موږ ورته وویل چې نه، ټولې قواوې به وځي، که هغه جنګي وي که غیر جنګي وي. ځکه د دوی بعضې قواوې دي چې هغه د اوس په اصطلاح د دستنشانده حکومت اردو چې ده دې ته تربیه ورکړي، د دوی استخباراتي دغه دي ملکي قراردادیان دي یا د سفارت ساتونکي په نامه باندې هر څوک چې دي. نو موږ دا ورسره ونه منله. موږ ورته ویل چې نه، هر څوک چې دلته په هر نامه باندې چې وي هغه نظامي قواوې به ټولې مکمل وځي، هېڅوک هم دلته نه پاتې کېږي. البته د سفارت ساتل د امریکا دا د افغانستان د حکومت وظیفه ده په آینده کې چې بیا د سفارت څنګه وساتي. خو بیا هم که چیرې اصول داسې وي چې تاسو د سفارت د نگهباني د خارج د سفارت کې نه بلکې د نن سفارت کې تاسو څوک ساتئ، هغه به د آینده حکومت سره تاسو تفاهم کوئ، له هغو سره به خبرې کوئ چې څومره لازم لیدل کېږي هغه وخت حکومت سره به. خو په فعلا کې اسلامي امارت یو عسکر هم که هغه به قراردادي وي، که ملکی قراردادي وي، که هغه جنگي عسکر وي، که هغه د ټریننګ دپاره راغلی، که د سفارت د ساتلو دپاره وي، دا به ټول مکمل خارجېږي او د آخري عسکر تر وتلو پورې به زموږ جهاد روان وي، جهاد به نه بندېږي.
تاسو د امریکایانو سره د مذاکراتو هغه استراتیژي څنګه ده؟ مثلا آیا تاسو داسې غواړئ چې یوه موضوع حل کړئ او مخته ولاړ شئ او که ټوله په یو ځای حل کړئ؟ ځکه چې خلیلزاد په دې وروستیو کې چې کله غونډه خلاص شوله ټویټ یې وکړ او ویل یې چې تر څو پر ټولو شیانو موافقه نه وي راغلې موږ موافقې ته نه یو رسېدلي. موږ خو همیشه امریکایانو دا خبر کړې ده چې د افغانستان موضوع دوه اړخه لري یا دوه بعده لري، یو داخلي یو خارجي. خارجي بعد هغه دی چې په امریکایانو پورې اړه لري چې هغه د قواوو وتل او د قواوو د وتلو سره یو مناسب مهالویش، البته چې ډېر اوږد هم نه وي، یو مناسب وخت چې دوی موږ دوی ته وخت ورکړو چې دوی ووځي په دې وخت کې، او په عین وخت کې د تور لست ایسته کول او د دفتر رسمیت پیژندل، همدارنګه د بندیانو خلاصول او هغه د تبادله. دا هغه موضوعات دي. داسې یو څه نور موضوعات هم چې د امریکایانو پورې اړه لري. موږ همیشه دوی ته په مجالس کې هم دا ویلي چې دا په دوی پورې اړه لري، دا باید دوی سره خبرې وشي. پاتې شو زموږ داخلي موضوعات د افغانستان آینده، د افغانستان قانون اساسي، په افغانستان کې داسې نور مسایل اړوند مسایل دي چې هغه په لسګونو نور مسایل دي. هغه به بیا اسلامي امارت په خپل وخت په خپل زمان کې له افغاني اړخ سره، د افغانستان له خلکو سره، د افغانستان له علماو سره، له نورو قومي مشرانو نورو سره البته مطرح کوي. د مطابق به یو داسې یو سیستم، یو میکانیزم منځته راولي چې خلک ورباندې خوشحاله وي او خلک به دغه وي. البته د اسلامي امارت هدف هم دا دی او اسلامي امارت همیشه په خپلو بیانیو کې، په خپلو اختریزو پیغامونو کې، د علی قدر امیر المؤمنین په پیغامونو کې د مشرتابه دا همیشه راغلی دی چې موږ انحصار، اسلامي امارت انحصار د قدرت نه غواړي چې ټول قدرت ځان ته واخلي، بلکې دا ملت به پکې شریکوي، ملت به پکې، ملت ته به دغه ورکول کېږي، سهم هغه ورکول کېږي. خو موږ یو افغانستان غواړو، متحد افغانستان غواړو چې ټول قومونه پکې شریکي او په افغانستان کې هوسایي راسي، افغانستان خودمختار راسي، خارجي افغان خلک ملکونه له افغانستان ووځي، افغانستان له تجزیه نه نجات پیدا کړي، من حیث د یو ملت واحده مسلمه خپل آینده خپل دغه دوام ورکړي. دغه د افغانستان یا د افغانستان د راتلونکي په اړه یادونه تاسو ښه وکړله، خو ډېر خلک شکایت لري چې تاسو د افغانستان لپاره آینده طرحه نه لري، یعنی آینده پلان مو سم واضح نه دی خلکو ته چې تاسو څه غواړئ اصلا په افغانستان کې. مثلا په افغانستان کې اوس یو نظام جوړ دی، په افغانستان کې اردو جوړه ده، افغانستان کې ادارې جوړې دي، سره به ستاسو چلند څه وي؟ دا به ته څه کوئ؟ خیال تاسو فکر وکړئ دا خو اوس میډیا او اخبارونو دنیا وایي چې په افغانستان کې اداره جوړه ده، په افغانستان کې اردو ده، په افغانستان کې دا دی وهادي. خو که حقیقت ته متوجه په افغانستان کې هېڅ شی نشته اوس فعلا. په افغانستان کې نه اداره جوړه ده، نه اردو جوړ ده، نه پکې پولیس جوړ ده، هېڅ شی هم نه دی جوړ. تاسو د دې حکومت چې تاسو وایي چې اداره جوړه ده، تاسو دا اداره وګورئ چې دا اداره په 6 ټوټو ویشل شوې ده. دا یو هر ګوند او هر څوک چې په هر وزارت په هر دغه کې دغه ویشلې دغه وزارتو ته بل څوک لاره نه لري او د دوی شخصي منافع دي. او اداري فساد تاسو ورته ګورئ چې تر کومې اندازې پورې د رئیس جمهور د معاون د رئیس جمهور منځ کې جنجالونو مشکلات دي، د وزیرانو منځ کې مشکلات دي. په افغانستان کې هیڅ نوع اداره نشته او تاسو وینئ هر کال چې د بین المللي راپورونه په مختلفو عرصو کې راوځي، افغانستان په اداري فساد کې د ښځو د حقوقو باندې تجاوز کولو، په فرضاً په حکومتي سیستم کې هغه اول درجه راځي چې هېڅ شی پکې نشته. او هغه انتخابات هم چې دوی وکړي د پارلماني انتخابات ټول تاسو ولید په افغانستان کې اصلا اداره وجود نه لري. ټول اداره چې د اوس فعلا امریکایان اداره کوي. نو البته اداره به موږ په آینده کې ورته جوړوو، هغه به سالمه اداره جوړوو، د اسلامي قوانینو په اساس باندې به یو سالمه اداره جوړیږي، اساسي قانون به د اسلام د شریعت مطابق جوړیږي او افغانستان به یو ټوټه او یو پارچه کیږي، ټول قومونه ټول پرګنې به په یو متحد شکل باندې راټولیږي او د افغانستان د آینده لپاره به کار کوي. اوس په افغانستان کې شي نه اردو هم تاسو وګورئ، هغه اردو ده چې دا یو اجیره اردو ده، امریکایانو استخدام کړی دي د 500-600 ډالر په مقابل کې خپل افغانان په باندې وزني. تاسو ګورئ چې هر شپه دوی په کورونو باندې چاپی وهي، د هلمند کې، د کندهار کې، الته ننګرهار کې، په شمال ولایتو کې، په جنوب ولایتو کې هر شپه تاسو ورته ګورئ که په هره چاپه کې که 15 نفر امریکایان دي 100-200 نور ټول همدغه اردو دي چې دوی ملي اردو ورته وایي. دا زموږ ملي اردو نه ده. اردو هغه ده چې هغه د افغانستان
له سرحداتو نه دفاع وکړي د دښمن نه سره دفاع وکړي دوی خو د دښمن په اختیار کې دي او دا شاید ځان ته دغه کړي دي کله چې امریکایان وځي او د دوی مارچ ختمیږي دوی به خپل ورسره ختمیږي دا خو اردو دې ته موږ نسو ویلی چې ته وایې چې دا یو اردو د اردو نه ده پولیس په همدې شکل استخبارات په همدې ترتیب باندې دي او حکومت هم دغه حکومت دی تاسو وینئ د حکومت په راس کې ټول اکثر هغه خلک دي چې هغه له خارجه راغلي دي تحصیلونه یې ورته کړي کورونه یې ورته بچیان یې ورته دوی یو سر دلته ناست دي سبا که دا موضوع د صلح راځي او د حکومت بدیږي دا به ټول بیرته خپلو ځای ته ځي نو په افغانستان کې هېڅ نه اداره شته نه اردو شته نه فوج شته نه پولیس ده دا به ټول له سره جوړول غواړي ښه دا چې تاسو د سره جوړوئ آیا د دې لپاره تاسو امکانات لرئ یعنې که اوس امریکا د افغانستان څخه ووځي د امریکا د راتګ سره افغانستان ته اقتصاد راغلی دی افغانستان ته پیسې راغلي دي په میلیاردونو ډالر نو که چیرې مثلا اوس امریکایان وځي او د دنیا د دې افغانستان څخه خپل لمن ورټولوي نو تاسو به بیا د نظام په کوم اقتصاد په کم یعنی په څه رقم جوړوئ دا ډېر ښه خبر ده ډېر ښه سوال دی د آینده حکومت جوړول کې به انشاءالله افغانستان یوازې نه وي موږ به انشاءالله داسې یو حکومت په افغانستان کې جوړوو چې هغه ټولې نړۍ ته ټولې دنیا ته قابل د قبول وي او په عین وخت کې له خپلو همځایګانو سره ښه رابطه ولري او موږ امریکایانو ته هم دا نه دي ویلي چې امریکایان له افغانستانه په داسې شکل باندې وځي لکه روسان چې وتله بیا دغه ونه کړي موږ امریکایانو ته ویلي چې که تاسو خپل نظامي حضور له افغانستانه ختم کړئ او له افغانستانه ووځئ او بیا افغانستان د خلکو وژلو موضوع ختمه کړئ او کلشنکوف نه وي که په آینده کې ستاسو انجینران ستاسو ډاکټران ستاسو متخصصین د افغانستان د بیا آبادولو لپاره راځي موږ به مشکل نه وسره او دوی هم وعده کړې ده چې موږ د افغانستان په بیا آبادونه کې موږ فراخه ونډه اخلو ځکه دوی هم دلته چون رقابتونه دي په دې منطقه کې او د دوی خپل رقابتونه شخصي نور دغه سره دوی کوشش کوي دوی هم په دې باندې په مذاکراتو کې موږ دا خبر کړی چې موږ نه غواړو چې افغانستان په آینده کې زموږ سره د خصومت او د دښمنۍ لار ونیسي بلکې موږ غواړو چې افغانستان زموږ سره یو دوست غوندې ملک پاتې شي نو په غیر ارتباط باندې موږ غواړو چې افغانستان په بیا آبادونه کې هم کومک وکړو او همدارنګه افغانستان الحمدلله ډېر سرمایه او ډېر دغه لري طبیعي منابع لري په دې کې اوس چینایان ډېر ښه علاقه لري چینایانو موږ ته په اکثرو مجالسو کې دا ویلي چې په افغانستان کې جنگ ختم شي صلح راسي موږ حاضر چې په میلیاردونو ډالر دلته سرمایه گذاري وکړي داسې به نور هڅه به نور وي او بله دا ده چې موږ به په هغه اندازه باندې کار کوو چې هغه زمونږ د خپل اقتصاد خپل ملک په دغه باندې برابر وي فرضاً موږ به اردو جوړوو داسې اردو به جوړوو چې دغه رقم اردو نه وي اوس تاسو ګورئ دا اردو 3 لکه اردو دوی 3 لکه وایي خو 3 لکه به وي نه په اصل کې دا وړاندې د کال تر 7 میلیارډو ډالرو مصرفيږي موږ دومره اردو ته بیا ضرورت نه لرو چې په افغانستان کې صلح وي دومره غټه اردو ضرورت زموږ بیا هغه اردو جوړو چې هغه د موږ د خپل داخلي عواید خپل داخلي بودیجې په اساس باندې دي لکه پخواني حکومتونو کې د کمونستانو نظام نه مخکې کوم اردو چې جوړه په افغانستان کې چې ظاهر شاه او داود په وخت کې په هغه رقم باندې اردو وي هر څوک راته چې په اردو کې خدمت وکړي او هغه په هغه اندازه باندې وي چې د افغانستان خپل داخلي عواید هغه ته کفایت وکړي او ان شاء الله دې کې به خاص مشکل نه وي همداسې به د پولیسو د نورو د اوسني حکومت سره امریکا امنیتي تړون امضا کړی دی همدا رقم نور ډېرو اروپایي او آسیایي هیوادونو سره امنیتي تړونونه امضا کړي دي او ډېر نور تړونونه د هغو سره به څه کېږي دغه تړونونه ګوره دا بین المللي تړونونه یا دو جانبه تړونونه چې د هر ملک د دوه ملکونو منځ کې کېږي دا کې خو یو شرط دا دی چې باید هغه ملک یو حکومت باید قانوني حکومت وي په افغانستان کې کوم حکومت چې د اوس په کار باندې روان دی یا په اوس دوی په اصطلاح حکومت ورته وایي د کابل اداره دا یو لاسپوڅې اداره ده دا هغه اداره چې د امریکایانو لخوا جوړه سوې ده دا په افغانانو باندې تپل سوې ده افغانانو دوی ته ووټ نه ده ورکړی افغانان د دوی د افغانانو ممثل نه ده د افغانانو نمایندګي نشي کولی نو دغه حکومت او له دنه مخکې حکومت چې د کرزي حکومت و هغه ټول هغه حکومتونه چې په زور په فشار باندې په افغانانو قبول شوي د دوی هر نوع معاهده هر نوع پروتوکول هر نوع قرارداد که هغه له امریکایانو سره کړي که نور سره کړي دا ټول د افغانستان ملت ته د ولې د باطل دي دا د فشار په واسطه راغلي د پیسو په واسطه راغلي تاسو د جرګې ګورئ چې دوی کومې جرګې راغوښتې په جرګو کې به دغه اوس پارلمان تاسو ګورئ چې ټول چې تاسو وګورئ چې اوس د امریکا په نفع باندې کومه خبرې 100% کې د امریکا په نفع دوی خبرې ځکه چې معاش د امریکا له خوا نه ده پیسې د امریکا له خوا مصارف د امریکا له خوا نه دي نو د دوی د قراردادونه ټول باطل دي دا ټول بینت لري تاسو په خپلو خبرو او اعلامیو کې اکثره خارجي بعد ته اشاره کوئ او وایاست چې د افغانستان د اوسنۍ جګړې اصلي لامل خارجي بعد دی که فرض کړو خارجي بعد پای ته ورسیږي او تاسو داخلي بعد ته ورداخل شئ نو داخلي بعد کې به تاسو تر ټولو مخکې د اوسني حکومت سره مخ کېږئ که دا راته ووایاست
چې د حکومت سره به تاسو د خپلو بحثونو پیل په څه شي کوئ؟ اوربند، د بندیانو تبادله، اساسي قانون، انتخابات، موقت حکومت او یا نور هغه کم موضوعات دي چې تاسو به د حکومت سره باندې خبرې کوئ. ګوره داخلي باد خو ډېرې خبرې دي. اوله خو خبره ته د حکومت وکړله. حکومت په افغانستان کې اصلا زموږ له نګاه نه وجود نه لري. کومه اداره چې امریکایانو جوړه کړې ده د یو فاسده اداره ده، د په هیڅ صورت سره د افغانستان د خلکو نمایندګي نه کوي. او تاسو لیدلي دي چې کوم موضوع چې اشرف غني په دغه کې یادوي، نور فورا قومونه او سیاسي پارټۍ او حتی خپل وزیران هغه خبرې ردوي. نو حکومت سره د خبرو کولو هیڅ دغه نسونه حکومت د دې توان او صلاحیت لري چې د افغانستان د ملت پر نمایندګي باندې خبرې وکړي. دوی هیڅ څوک هم نه لري، هیڅ شی هم نشته. البته د نورو افغانانو سره چې هغه سیاسي احزاب دي یا مذهبي پارټۍ دي په افغانستان کې یا قومي مشرانو دغه دي، هغو سره خو په دې کې هیڅ شک نشته چې د اسلامي امارت مخکې هم تفاهم کړی او موږ الحمدلله اوس هم تفاهم لرو د ټولو سیاسي ګوندونو سره. یعنې زه په ډاډ درته ورسم د هیڅ سیاسي داسې ګوند به نه وي پاتې په افغانستان کې چې موږ ورسره لیدلي نه وي له مشرانو سره او له کشرانو سره او ډاډ هم نه وي حاصله کړی او ډېر مسایل موږ سره حل کړي دي تر اوسه پورې الحمدلله. په یو شي باندې خو ټول موافق دي چې دا ټول سیاسي احزاب یا قومي احزاب چې موږ په افغانستان کې دي دا ټول په دې متفق دي چې په افغانستان باید آزاد وي، خپلواک وي او افغانستان باید خارجي قواوې ټولې وځي. او بل دا ده چې دوی په اسلامي نظام باندې ټول خوشاله وي چې په افغانستان کې باید اسلامي نظام بل شی نه وي. دا غټ دوه متفقه شی منځ ته د موږ د دوی منځ کې راغلي دي. په اساسي قانون کې تغییر راوستل، بعضې نور مسایل چې له دې نه واړه غټ پکې راځي هغه په تفاهم سره انشاءالله کېدلی شي که موږ سره په خپل منځ کې سره کینو، اسلامي امارت او دوی سره کینی په یو میز باندې کېدلی شي چې په کم وخت کې په دغه میکانیزم باندې هم سره جوړ سو، یو ترتیب سره جوړ کړو انشاءالله حل ته ورسي. آیا د موقت حکومت طرحه ستاسو په نظر کې شته او که نه؟ زموږ په نظر خو موقت حکومت به هم دغسې یو حکومت لکه دا اوس چې په کابل کې دا چې دوی حکومت ورته وایي، یو لاسپوڅی حکومت چې هیڅ نوع دغه نه لري، شاته پشتوانه نه لري د هیڅ شي. نو موقت حکومت هم دا وي تنها چهره به بدلېږي، اشرف غني به ایسته کېږي، په عوض کې به یو بل څوک راځي په نامه د احمد، دا به دغه وي. خو اشغال به او خارجي عسکر به همدلته وي. دغو په د اشغال په صورت کې موقت حکومت هم هیڅ واک او اختیار نه لري. نو هغه وخت هغه حکومت اختیار لري کولی شي چې یو څه وکړي چې اشغال ختم شي، تر څو چې خارجي عسکر په افغانستان کې که هغه موقت اداره وي او که د دوی په اصطلاح انتخاب کړي اداره وي، هر شی چې وي هغه خود مختاره نه وي، نه به خپل صلاحیت لري. که موقت حکومت ستاسو په مشوره جوړ شي، مخکې ما درته ویلې چې تر څو خارجي عسکر په افغانستان کې که هر رقم اداره راځي هغه به خود مختاره نه وي، هغه به د امریکایانو د تاثیر لاندې وي، هغه به د امریکایانو په ډکټیشن باندې. د ډیرو خلکو سره دا ویره ده چې د امریکایانو د وتلو وروسته به په افغانستان کې بیا کورنۍ جګړه پیل شي او تاسو به یو انحصاري حکومت جوړ کړئ او نور ټول جهتونه او احزاب به لغوه کړي. زه خو دا خبر کوم چې امریکایان اوس چې وځي، امریکایان په یو ورځ کې نشي وتلی، په یوه هفته کې نشي وتلی، شاید دا یو څو میاشتې وخت. نو کله چې امریکایان موږ په دې مطمئن چې امریکایان وتل شروع کړه او صادقانه یې شروع کړه او اخري عسکر هم له افغانستانه باسي د دې اعلان وکړي، نو بیا موږ حاضر یو چې په دوم قدم کې چې څنګه د انخلا شروع کېږي بیا موږ له دغه سره خپل ترتیب جوړ کړو داخلي خلکو سره چې هغه د افغانستان قومي مشران دي، مذهبي مشران دي او همدارنګه سیاسي پارټۍ دي. نو دوی سره کینو مخکې له دې نه چې خارجي عسکر خپل انخلا مکمله کړي، تکمیل کړي، نو موږ به انشاءالله یو ترتیب سره رسېدلی یو چې په آینده څه رقم وسي، په څه ترتیب سي. البته ما مخکې درته ویلي چې اسلامي امارت اصول او پالیسي هم دا ده چې انحصار د قدرت نه غواړي. موږ غواړو چې ټول په قدرت کې شریک سي، ټول په قدرت کې وي او ټول نمایندګي ولري او ټول قومونه لکه ورونه داسې سره ژوند وکړي. البته که ته وایې چې دغه ویره له خلکو سره شته چې خارجي قواو وځي نو بیا جنګ شروع وي، جنګ خو اوس هم ده، دا اوس فعلا هم جنګ ده. تاسو ګورئ چې دا اوس فعلا جنګ روان ده، نو جنګ خو اوس هم داسې نه ده چې بند ده. نو هلته به انشاءالله موږ اسلامي امارت مکمل د افغانستان مسلمان ولس ته ډاډ ورکړي چې انشاءالله بعد دې به چې خارجي قواې له افغانستان وځي، انشاءالله هیڅ د اسلامي امارت د خوا نه به ټولو افغان پرګنو ته، ورونو ته، خویندو ته انشاءالله ډاډ ورکړي چې بیا به جنګ نه وي او نه به زموږ لخوا جنګ کېږي. او انشاءالله موږ به کوشش کوو چې دا نور قومونه هم په داسې شکل باندې
قناعت ورته ورکړو چې دوی باندې خوشحاله او داسې یو نظام منځته راولو چې د ټولو ته د منلو وړ وي. داسې ویل کېږي چې امریکایان وتل پیل کې تاسو د هغوی سره اوربند کوئ خو د افغان حکومت سره نه کوئ. اوربند خو تاسو معلوم دی چې دا خو د امریکایانو مقابل کې خو علما او فتوا ورکړي جهاد دی او دا جهاد به وخت بنديږي چې کله بیرته علما فتوا ورکړي چې نور د جهاد هغه علت او سبب او باعث د هغه ختم شوی د نور جهاد نشته. جهاد خو به تر وخت پورې روان چې خارجي عسكر په افغانستان کې په دې کې خو هیڅ شک نشته او پاتې د داخل سره داخلي خلکو سره داخلي سره خو زموږ جنگ نشته دغه سره خو موږ اعلان د جنگ او د جهاد بخي کړی نه ده. نو کله چې امریکایان افغانستان ته خارجي قوا را دغه مقابل کې جهاد اعلان شو ورسته کې بیا خارجيانو دغه خلک چې اوس افغاني ډله ته بولي افغاني عسكر بولي چې مقابل کې جنگي دوی د په معاش باندې مقرر کړو زموږ مقابل کې جنگي. نو کله چې امریکایان خپل انخلاء ختم کړي خلاص کړي نو دا خو خود به خود دا جنگ به ختمیږي او دوی به نور جنگ نه کوي. دوی بیا د چا لپاره جنګي بیا خو امریکایان نشته نو څوک به دوی ته دغه نور کې دوی به نه جنګي. که امریکایان وایي موږ وځو طبعا دا خو په یوه ورځ کې نه کېږي نه په 2 ورځو کېږي نه په میاشت کې کېږي دا به کېدای شي 5 میاشتې 7 میاشتې وخت واخلي. نو دوی به جنگ نه کوي. آیا بیا تاسو د افغان حکومت سره یعنی که اوربند نه ورته وایاست مطلب جنگ به بیا نه ورسره کوئ؟ ما درته ویلې افغان عسکرو ته خو همیشه زموږ له خوا نه تبلیغ هم سوی دی او زموږ ملګري په سنګرو کې مجاهدین قمندانان دوی ته همیشه د پیغامونه مو راستوي څو ځلې باندې خبر پې سوی ده بلکې په اختریزو پیغامونو کې هم د امیرالمؤمنین له خوا نه ورته دا خبرې سوي دي چې دوی باید د اشغالګرو په څنګ کې ونه درېږي خپل ملت قاتل ونه اوسي خپل ملت باندې توپک شپې هغه را ونړوي وی نه وزني. خو بیا هم دوی یا کوم خلک چې دا خبر نه مني او د امریکایانو سره ولاړ دي دغه په څنګ کې جنګیږي نو خو که جنګیږي دا خو بیا شرعاً موږ ته اجازه شته د مجاهدین به دوی مقابل کې جنګیږي نه به پرېږدي سره جنګ ورسره کوي تر وخته پورې چې دوی ورسره جنګي. خو که دوی سلای په مځکه ږدي او دوی نور جنګ د امریکایانو په نفع باندې نه کوي د اسلامي امارت له خوا نه ورته هېڅ مشکل هم نشته بلکې روزمره ته یې ویني چې هره ورځ په سلګونو عسکر مجاهدینو ته تسلیمي مجاهدین په غاړه کې ګلان راچي بلکې مقابل کې مشکل هم نه لري. یعنی د امریکایانو د وتلو وروسته تاسو د افغان عسکرو سره تسلیمي غواړي؟ د امریکایانو له وتلو سره سم دغه عسکر چې دي نور به دوی جنگ بس کی نور به نه وي. زما په نظر خو دا دی چې ځکه چې دغه اردو دغه فوج چې ده د امریکایانو جوړ کړی ده کله چې امریکایان ختمیږي دا به خود به خود ختمیږي ځکه خو د دوی هغه کوم دغه د علت او سبب چې دغه ختمیږي نور خوستانه نو به دوی څه کوي. حکومت عسكر کې بیا په خښلو دغه کې پاتې په نامه دي چې موږ په آینده اردو کې دغه سن دوی بیا جنگ نه کوي ځکه چې دوی خو د امریکایانو په نفع جنګي چې امریکایان نه وي نو بیا دوی د چا په نفع جنګي بیا خو دوی د خپل مجاهدین ورونو چې هغه د طالبان د مقابل خو دوی هم نه جنګيږي بیا خو دوی لامده طالبانو سره یو ځای کیږي بیا به یو ملي فوج د افغانستان لپاره مشترک مجاهدین سره جوړوي. کبیر تراسو د 13 ورځو مذاکراتو ته تاسو ویل چې موږ او امریکایان د توافق ته ورسېدلو چې کاري ګروپونه به جوړو د دغو ګروپونو جوړښت به څرنګه وي؟ په دې کاري ګروپ خو داسې دي چې د امریکایانو له خوا نه دوی موږ ته ویلي دي چې موږ هر کاري ګروپ کې 15 تر 6 نفر یا 9 نفر خپل متخصصین چې هغه البته نظامی متخصصین څنور داسې متخصصین به هغه به راولي دلته به کېږي. زموږ له خوا نه خو همدغه د مذاکراتي ټیم زموږ چې 8 کسان دي دا به پکې مستقیما او لدینه بغیر به زمونږ دلته د ارکانو د شورا غړي چې تقریبا 15-16 کسان نور دي هغه به وي او همدارنګه زمونږ د سیاسي دفتر به یو تعداد ملګري نور به چې هغه په اداري بخش کې به زمونږ سره د کمپیوټر او د انګلیسي د ترجماني او د پښتو او د فارسي د ټایپینګ او همدارنګه یو تعداد هغه علمي متخصصین چې هغه په خارج کې دي په بهر کې دي او هغه د موږ سره په خواخوږي لري او هغه د په بین المللي قوانینو کې تخصص لري هغه به هم زموږ سره وي موږ به له دغو مشورې هم اخلو په دې ارتباط باندې دا ټول په مجموع کې د تخنیکي ګروپ سره کار کوو چې څه مسودې ورته جوړې کوو چې دغه دواړه موضوع سره تاسو یوه میاشت وروسته د خلیلزاد سره وینئ نو په مختصر ډول که راته وایاست تاسو نور پروګرامونه څه دي په دغه راتلونکې یوه میاشت کې یا 2 میاشتو کې؟ ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې دغه دوه موضوعګانې چې موږ دوی سره خبرې په باندې کړې دي انخلا د قواو او همدارنګه د افغانستان خو د نور دوی مقابل کې سوالګي دا به مخته بیاید په دې باندې به کار کوو دا به نهایي کوو فیصله کوو به اعلانوو به له اعلان وروسته بیا نور داخلي بودو ته
په داخلي بعد کې به اوله موضوع تاسو څه څېړئ؟ داخلي بعد کې تر اوسه فیصله نه ده شوې. البته دا بیا د میز په سر باندې فیصله کیږي چې داخلي بعد کې موږ له کوم ځای شروع کړو او په څه شي باندې کار وکړو. هره مسله چې مهمه وي هغه به ان شاء الله کار شروع. د بندیانو موضوع په دغه مذاکرات کې یادېږي؟ د بندیانو موضوع خو موږ اگر که اوس خو دغه رسمي نه دی یاد شوی، خو موږ دغه سره په دغه دوه موضوعات کې اجنډا کې خو اوس د بندیانو موضوع نشته، خو د بندیانو موضوع موږ ته اهمه ده او دا ډېره مهمه ده. موږ په نورو سابقه مذاکراتو کې هم یاده کړې ده او د باندې موږ ان شاء الله کوشش کوو چې بندیان ما مخکې تاسو ته ویل چې دغه د انخلا کې او دغه د افغانستان خاوره نه استعمال په دوه کې په د تخنیکی ګروپ کې د بندیانو موضوع راځي، د بندیانو تبادله به راځي، د بندیانو خلاصون به راځي، تور لیست او همدارنګه د دفتر رسمي کول به هم پکې شامل وي ان شاء الله. آیا اوس هم داسې کسان شته چې تاسو ته منسوب وي او د بهرنیانو سره بندیان وي؟ زمونږ بندیان له بهرنیانو سره شته. تاسو وینئ په بګرام کې په سلګونو بندیان دي. چالتر خو د افغان حکومت سره دا په دوی خو وایي چې د افغان حکومت سره، خو بګرام اړه ټوله له امریکایانو سره ده. شاید یو تعداد بندیان داسې چې زه لا موثق راپور نه لرم، خو شاید دا ویل کېږي چې شاید په شینډن میدان یاوي کې داسې بعضې یا بعضې نور اډې چې دوی په خوست نور ځای کې هلته دوی سره بندیان وي. او بل دا ده چې خارجیان ډېر داسې بندیخانې لري چې هغه خلکو ته معلوم نه دي. په نورو ملکو کې شاید هلته ګوانتانامو کې شاید یو تعداد پاتې وي، بګرام کې وي، او داسې د کابل د فاسد ادارې سره خو موږ په زرګونو بندیان لرو. نو دو بندیان ته موږ هلو ځلې کړو چې په اول قدم کې دوی کار جوړ شي او دوی راخلاص. هغه بندیان چې امریکایان دي یا د خارجیان دي او ستاسو سره دي، د هغوی په اړه څه خبره وسوله؟ هغه په دې باندې خبر شوی ده او ان شاء الله موږ دې ته حاضر یو، خو که دوی دې ته آماده سي برابر سي موږ حاضر چې هغه بندیان خوشي کو مقابل کې خپل بندیان. د حافظ رشید او انس حقانی په اړه باندې د حافظ رشید او انس حقانی په اړه باندې خبرې شوي، دوی سره ډېر ځلې خبرې شوي، خو تر اوسه موږ د موضوع لا نهایي کړی نه ده او دوی دې ته نه دي حاضر شوي چې هغه هم په دې کې شامل دي چې باید راخوشي شي. آیا موږ به په نږدې راتلونکي کې د پګواش غونډې شاهدان اوسو؟ ان شاء الله موږ دې ته لیواله یو، اوس هم کار روان دی چې په نږدې وخت کې به شاید په دوحه کې دلته په قطر کې یو دغسې کنفرانس لکه د پګواش چې جوړ سي او اوس فعلا هم یو هغه دی یو امکان چې مسکو کې یو هفته وروسته یو کنفرانس جوړ شي چې هلته به پکې اکثر افغانان وي او داسې نور کنفرانسونه چې په هر ځای کې جوړیږي د افغانستان د صلح په ارتباط باندې هغه ته موږ ښه راغلاست وایو. هغه همیشه موږ تقدیر کړي دي او موږ اسلامي امارت پکې اشتراک کړی او د اسلامي امارت پالیسي هم همدغه ده چې موږ وایو چې د افغانستان موضوع د صلح له لارې حل سي، د میز په سر باندې حل سي. اگر که په نظامي ډګر کې امریکایانو او د قواو شکست خوړلی ده، د موږ اتلانو، د موږ مجاهدینو، د موږ زمریانو دوی په ګونډو کړي دي، خو بیا هم اسلامي امارت پالیسي دا ده چې موږ د خبرو له لارې د میز لارې به انشاءالله دا خبر حلوو، فیصله کوو به. نو دې په ارتباط باندې که په هر ملک کې په هر ځای کې هر یو فرد وي که د ملک په سطح کې د تنظیمو په سطح چې د صلح په ارتباط باندې یو قدم هم دی، دې ته موږ ښه راغلاست وایو. موږ همیشه ورته مثبت جواب ویلی دی، خو دا د کابل اداره چې همیشه زموږ مخه ډب کې بندوي او موږ داسې کنفرانسو کې زموږ مخه نیسي. د تاسو چې کله مذاکرات روان و د خلیلزاد سره، په دغو ورځو کې ستاسو ویاند ظفر الله مجاهد اعلان وکړي چې د سیاسي دفتر مشر بدل شوی دی. آیا دا پر د مذاکراتو پر جریان باندې یا د دغه مشترک اعلامیه پر نه نشر باندې څه تاثیر درلودی که نه درلود؟ نو زه فکر کوم د تغییرات چې راغلي د تغییرات تبدلات خو دا خو په هر نظام کې په هر دغه کې بیا خصوصا په امارت کې یو عادي جریان دی، همیشه د تغییرات تبدلات راځي او تاسو لیدلی دي چې تغییرات تبدلات همیشه چې راځي ډیر وي. تاسو اوس فعلا ګورئ همدا تغییر تبدلات تنها په سیاسي دفتر کې نه ده بلکې په ډیرو نورو کمیسیونونو کې راغلي دي، همداسې په نظامي بخش کې په لسګونو تبدلات راغلي دي. دا یو عادي سلسله ده، کله چې زموږ مشرتابه یا امارت یا امیرالمؤمنین حفظه الله هغه دوی لازم ویني د تغییراتو تبدلات راولي. په تغییراتو تبدلات کې نه زموږ په پالیسي کې تغییر راځي، نه د امارت پالیسي کې تغییر راځي او نه په ملګرو کې انشاءالله څه دغه راځي. او د کوم تغییر او تبدیل چې اوس په سیاسي دفتر کې راغلی چې زموږ مشر ورور ملا برادر اخوند دلته تعیین شوی دی، د ده په راتګ باندې خو انشاءالله زموږ ټول دفتر سیاسي دفتر خوشحاله دی، ځکه چې دې سره به انشاءالله زموږ قوت او قدرت نور هم زیات شي. ځکه مخکې مونږ کوم صلاحیت چې درلود هغه په ټیټه کچه اوس به انشاءالله دی راغلی دی د امیرالمؤمنین معاون دی په سیاسي بخش کې، موږ به ډېر زیات صلاحیت ولرو چې د امریکایانو سره په مجلس کې له هغه نه کار واخلو او په یو غټ ډاډ او اطمینان به انشاءالله له امریکایانو سره بعد د دې نه خبرې کوو. نو
ملا برادر اخوند خو پخوانی مجاهد دی، تحریک د ابتدایي خلکو نه دی. په دې تحریک کې ډېر قربانۍ ورکړي دي، ډېرې هلې ځلې یې کړي دي او ډېر ښه تجربه د کارو په ټولو ساحو کې هم په سیاسي کې هم په نظامي کې لري. د ده راتګ ته موږ ښه راغلاست وایو، په باندې خوشحاله یو انشاءالله او په باندې ډاډه یو چې د ده په راتګ سره به انشاءالله زموږ کار نور هم په سیاسي ډګر کې ګړندی شي. تاسو د خپل ټیم په اړه باندې ډېر ډاډه یاست د هغوی په صلاحیت باندې، او خصوصا کله چې ملا برادر اخوند راسي نو ستاسو صلاحیت دغه به زیات سي. خو انشاءالله خو مقابل جهت آیا تاسو د خلیلزاد په صلاحیتونو باندې ډاډه یاست؟ خلیلزاد هم تر کوم چې موږ مطالعه کړی تر پخواني ټیمونو چې موږ سره مذاکرې کولې لکه ولسان او نور، تر هغو نه د ده صلاحیت یو څه زیات دی. او اوس د امریکا اداره هم د فیرنی حکومت زه فکر کوم چې دې موضوع ته دوی ډېر جدي دي چې له افغانستان خپلې قواوې وباسي. نو انشاءالله زه په دې مطمئنه یم چې دوی به هم خپل مثبت رول ولوبوي په د افغانستان د صلح په راتګ. یو اخري پوښتنه په اخر کې اشرف غني وویل چې موږ هم غواړو د افغانستان څخه ټول ځواکونه وباسي ووځي، تاسو دې ته په څه نظر ګورئ؟ مونږ خو د اشرف غني خبرو ته ځکه چې اشرف غني خو کومې خبرې چې کوي دی مستقل نه دی. البته په خلیلزاد تاسو ویلي چې له دې جنم لاړ اشرف غني سره خبرې وکړه، بعد هغه اشرف غني د خپل دغه بیانیه ورکړه. دا زه اوس هم نه پوهېږم چې د اشرف غني خپلې خبرې دي که د امریکا لخوا ورته ډیکټیټ شوي دي. خو په هر صورت اشرف غني که وایي چې زه خارجي خوا له افغانستان وځم، د دې صلاحیت هم نه لري، د دې قدرت هم نه لري، د دې واک هم نه لري. او که دی وایي چې زه د امریکا قوتونه په افغانستان کې ساتم، بیا هم د دې قدرت او واک دی نه لري. دا خپل په امریکایانو پورې اړه لري او د امریکایانو تصمیم بیا زموږ د جهاد په هغه باندې اړه لري چې زموږ جهاد څومره اندازه کې روانې په اندازه به امریکایان خپل فیصله دغه کوي. الحمدلله د جهاد په سنګر کې په ډګر کې امریکایان نور دې ته مجبور شوي دي او نور مات شوي دي چې له افغانستان خپلې پښې سپکې له افغانستان ووځي. همداسې په سیاسي ډګر کې انشاءالله دوی مخ په دغه باندې دي. زه په دې باندې مطمئن چې امریکایان ووځي. د اشرف غني خبرې به ډېر تاثیر نه لري. د راتلونکو انتخاباتو په اړه ستاسو نظر څه دی؟ اسلامي امارت له نګاه نه کوم انتخابات چې اوس په افغانستان کې کیږي دا ټول غیر قانوني دي، غیر مشروع دي، ځکه چې دا د یو اشغال په سیوري لاندې منځته راځي. هر حکومت کې د دې په نتیجه کې راځي. اوله به دا انتخابات شفاف نه وي، بیا کوي هم دغه حکومت به غیر قانوني، دا به مستقل حکومت نه وي، د افغانستان د خلکو په رایه به نه وي راغلی. او تاسو په انتخابات کې وینئ چې په د 100% خلک هم دغه رایګیري ته صندوقو ته نه ورځي. نو دا به چیرې انتخابات سو، دا به چیرې د خلکو نمایندګان سو، په زور یو تپل شوی حکومت وي او دا به د خلکو ته د منلو وړ نه وي.